پښتون ټایم کې مو په سلامونو هرکلی کوم. الله دې وکړي چې ټول بروغ او جوړ اوسي. لا هر څه نه مخکې که تاسو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب. زموږ د نن ورځې موضوع یا ټاپک ده د پښتو وتلي سندرغاړي نازنین انور. د پښتو وتلي سندرغاړي نازنین انور وایي ګڼو فلم سازانو ورته نه یوازې په فلمونو کې د هیروین په توګه د کار کولو آفرونه یا وړاندیزونه کړي، بلکې د ماډلنګ دپاره هم ورسره تماسونه نیول کېږي، خو هغه نه غواړي چې د سندرو نه په لاس اخیستو فلمونو کې یا ماډلنګ کې کار وکړي. په بنیادي توګه د پښتونخوا مردان سیمې سره تعلق لرونکي نازنین انور خپل وړکوالی په کراچۍ کې تیر کړی او اوس په پېښور کې میشته ده. هغې تر لسم ټولګي پورې زده کړې کړي او نن سبا ورځو کې د پښتو موسیقي په میدان کې ښه نوم پیدا کړی. سندریز البومونه یې خپرېږي، پښتو فلمونو دپاره سندرې وایي او په سټیج شوګانو کې د خپلو هنري صلاحیتونو ښکاره کولو دپاره بیلو بیلو هیوادونو ته سفرونه کوي. هغه لا پیغله ده، واده یې نه دی کړی او وایي چې د سندرو په فن دومره مینه ده چې واده ته یې هډو تر دې دمه پام نه دی ګرځېدلی. باور وکړئ چې واده مې هډو خوښ نه دی او نه مې ورته تلوار شته، بس د نصیب خبره ده چې د چا سره مې نصیب شو واده به مې هم ورسره وشي. د نازنین په وینا، لا ماشومه وم چې سندرو سره مې شوق و، کور کې مې نور هم ډېر لوی لوی فنکاران زما نه مخکې تیر شوي وو، خو ماته زما پلار د سندرو ویلو اجازه نه راکوله. وایس آف امریکا ډیوه سره خبرو کې نازنین انور وویل هغه د سندرو نړۍ ته د مور په مرسته راوتلې ده، خو وایي چې وروسته ورسره خپل پلار هم پوره کومک کړی دی او د هغې په ځلولو کې یې تر ټولو زیات کردار د هغې د پلار دی. د نازنین پلار پخپله د فنی کورنۍ سره تعلق نه لري، خو په فن کې د استاذي تر حده پوه دی او د خپلې لور سره د کلامونو او موسیقي په انتخاب کې ښه مرسته کوي. نازنین وایي تر دې مهاله یې په سوونو سندرې او غزلې ویلي، خو پخپله یې غزلې ډېرې خوښېږي او کله چې غزل وایي نو ډېر په شوق یې وایي. کشور سلطان او ناز اقبال یې د خوښي سندرغاړي دي، خو وایي نور هم داسې ډېر آوازونه په پښتو موسیقي کې شته چې هغه یې اوري او ښه تاثیر پرې کوي. نازنین انور د پښتو د نومیالي موسیقارانو استاد نظرګل ګلالۍ استاد او ګلزار استاد نه د سندرو تربیت اخیستی او وایي چې اوس هم د دغو استادانو سلام لا ورځي، هغوی نه زده کړې کوي او چې تر څو ژوندۍ وي د زده کړې عمل ته به دوام ورکوي. دا وه زموږ د نن ورځې موضوع. که مو ویډیو خوښه شوې وي نو لایک او شیر یې کړئ. مننه.